که د افغان سولې خبرې ناکامه شي د پاکستان هم خیر نشته. ولسمشر غني ولې یو څه وویل. سلام ستړي مشئ. د ایکو سازمان د غړو هیوادونو د مشرانو 14مې ناستې ته چې د ایران ولسمشر حسن روحاني، د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان، د پاکستان لومړي وزیر عمران خان او د ایکو سازمان نورو غړو هیوادونو مشرانو پکې ګډون درلود. جمهور رئیس غني په خپلو خبرو کې وویل که افغانستان کې د سولې لپاره د خبرو روان بهیر ناکامه کیږي نو پاکستان ته به د بل هر هیواد په پرتله ډیر زیان رسیږي. نوموړي وویل پاکستان په افغانستان کې تلپاتې سولې راوستلو کې مهم رول لوبولی شي. افغان ولسمشر وویل د افغانستان د راتلونکي خوندي کولو لپاره باید نړیوال او سیمه ییز تضمین موجود وي. هغه زیاته کړه چې اوس د یوه سیاسي جوړجاړي له لارې افغانستان ته د سیاسي ثبات راوستلو طلایي فرصت دی. خو ولسمشر غني یو ځل بیا ټینګار وکړ چې افغانستان کې د اساسي قانون برلاسي او د یو منظم سیاسي بدلون لپاره یو اړین شرط دا دی چې د نړیوالې ټولنې په مرسته او تر څارنې لاندې د هیواد کې راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې ترسره شي. د ایکو سازمان هم دې سرمشریزې ته د پاکستان لومړي وزیر عمران خان هم وینا وکړه. نوموړي وویل افغانستان کې سوله د ایکو سازمان هیوادونو او سیمه کې د ثبات او اقتصادي پرمختګ لپاره اړینه ده. یاد دی وی چې عمران خان څه موده وړاندې کابل ته د خپل سفر پر مهال هم ژمنه کړې وه چې حکومت به د افغان سولې بهیر د بریا لپاره پوره هڅه کوي. خو شنونکي د پاکستان په نیت لا هم شک لري او وایي په خپلو خبرو ژمنو کې رښتینی نه دی. بلخوا وروستیو 2 ورځو کې د ګډ حکومت طرحه چې خلیلزاد راوړې چې له مخې د دوحې د سولې بهیر څنډې ته کیږي او یوه نړیواله غونډه رابلل کیږي او له مخې به یو ټول شموله حکومت رامنځته کیږي. هغه څه دی چې بحثونه یې تاوده کړي. خو ولسمشر غني نن بیا ویلي چې واک دې د ټاکنو له لارې انتقال شي. په هر حال تاسو د ولسمشر غني او په افغان سوله کې د پاکستان د رول په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لیوه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.